السلام عليكم. وعليكم السلام. څنګه له خیر ده؟ خیر برابرې. بس خیر ده یاره. یاره یو نوی شهر راوته دی. ها ته خو هم پنکارې کنه رباب غږې سندرې وای. ها او دغه شهر باره کې څه خیال دی؟ ترکه شهر دی، د پرمانی نوم دی. ښه ښه رایت چې دا کوم هغه خونه خونه چې یادی. او یاره خبره داسې چې ډېره پزول شاعري کوي پوه شولې، خو د نن سبا زمانې دا خلک نه ډېر پزول زیات خلک دی او ډېر پزول خلک دی. یاره هر څه خوښوي چې کوم نه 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 خو یاره ډېر فیمس دی کنه. اوس فیمس خبره ډیوه ریډیو والا زره لایو راغلی. اوه لایو راغلی او بالکل لایو راغلی په هغه ډیوه هغه کې مونږ اورېدلی بالکل. او زما یو لس منټه مخکې ما دلته کې یو ملګري مو خو د باره کې یو څو خبرې کول غواړم چې روغ ډېر پزول شاعر دی پوه شولې، او د ټکې سړی نه دی. خو خبره دا ده کنه وروره، خبره دا ده چې زمين دا خلک پدې دی نه پوه شولې. بسترګې یو پدې شي نن وراو کومه خسته شاعري کوي یو ظالم سترګې ګوره. دا شاعرۍ بیزتی ده پوه شولې. هغه اوس دوره نه لا تقریبا د تل سنو سګال بنی هغه بس شاعري په شاعرۍ کې خلک دا ګیره وختس پین کې پوه شولې. یاره شاعر دی جوړیږي دا شاعرۍ بدنامي ده. دا خونو خونو سه شاعري په یو شاعر په شاعرۍ په اخیره مطرح کې کم نه نشته خونو خونو راغی په شاعري نه وای نه ظالم اور در روانه بل خونه خونه د سې نه ظالم اور د دی او ظالم اور در روانه خونه خونه سې خونه خونه په کراغ نه لغې څه مطلب شو دا شعر دی خانه. بس ضرورت ته دا ومه چې د خپل چې کوم نه تاسو سکول او ګډي را بند کرور. ها ته دې ضرورت شعر نه شي کله شعر شي خصې برابر شین بیا شعر ته تپترا شه تاسو عمر د شعر نه نه هغه ویل چې ما شعري بوز خلک سندرو کې وای لګم ته کوم ځمان کار کنه ته سندرو کې نه وای نه دا شعري زه په سندرو کې چرنه موږ خپل غزلي څنګه چې تسکین شپ شو عزیز مانیروال شو شاعر دا مانیروال شو پوه شولې. نو یا تصور مانیروال شو داسې خوند خلکو شاعري مونږ چې کوم نه په لفظونو کې راولو بله چې کوم نه سرونو کې راولو داسې خوند خلکو مونږ سره قدر نشته پوه شولې. دا چې کوم نه راکړو چې سبا له چې یو دی ته اوس شاعري وي کړو چې کوم نه ته به زموږ مشاعره کې راځي داسې خوند خلک په مشاعره کې خلک نه راولي پوه شولې. د عزیز مانیروال خوند خلک په شاعره کې خلک راولي پوه شولې. دغه شاعر نه دی رو نو وسلام او ډیره مننه به وي دا چې کوم نه ختم کوي دا شی پوه شو. صحیح شه مهرباني.